ګډ مارننګ او سحر په خیر. وایي چې د سبا سترګه راخیږي ما به پنډو کې د سفر تړلی وینه. دا وخت موږ په برج بانډه کې ناست وو، کومه چې د ضلع شانګلې د سر ښار الپورۍ نه خواوشا په 3-3.5 ګنټې فاصله باندې ده، د ګاډي فاصله زه یادومه. د دې تر څنګه بیا د شاپور کوم چې د شانګلې یو پیژندلی ښار دی د هغې نه 30 کیلومتره فاصله لري. برج بانډه د خپل نوعیت یوه ځانګړې ښکلا ده. زمونږ شپه هم بیګا په دې بانډه کې وه. دلته په دغه ټینټونو کې مونږ وده وو او ډېر ښکلی ډک پک خوب مونږ وکړو، اگر چې د نیمې شپې پورې خلکو ټپې کولې او چا خبرې کولې او ټنګ ټکورونه و. بانډې ته په رارسېدو باندې د دې ځای ځایي خلکو که هغه څوک د لوګي دي، څوک د ګنډشال دي، څوک د لودر دي، څوک د ولندر دي، څوک بیر دي شاپور د سیمې دي، هغو زمونږ ډېر تود هرکلی او په خیر راغلی او کو ډېره لویه مینه یې راکړه او تر دې حده چې په مینه کې تقریبا چقېدلې خو ایله بچ شو. بیا هم په دغه ځای کې مونږ کېناستو، ډېر خلک راغونډ شو او په دغه بانډه کې مونږ د دې د ایکسپلور کولو یوه هڅه وکړه. یاد دې وي چې برج بانډه اوس په دغه اوسني حکومت کې شوکت یوسفزی صاحب څوک چې د ټوریزم او د لیبر منسټري لري د ځان سره، نو هغو د دې دپاره د یو روډ منظوري هم کړې ده. دا یو نوی سپاټ دی، دلته به اوس روډ هم راځي. دغه روډ ځای په ځای په لاره باندې ډېر زیات خراب و، خلکو پکې زورونه هم وکړه، ګاډي پکې ونښاته هم او فور ویل ګاډي ورته یوازې راختی شي. خو په دغه روډ باندې هیله مند چې کار شروع دی او شوکت صاحب واده هم کړې ده. موږ به نن د دې برج بانډې نه روانېږو چېرته چې زموږ شپه وه. دلته زموږ استقبال وشو، ملګرو ډوډۍ راوړه، میلمانه را سره هم راغلي وو. موږ به ځو د تخت بارم خان په لور باندې چې دا به یوه بله ښکلا ده. خواوشا 3 ګنټې دا هایکنګ دی یا پیادل مزل دی. زمونږ ملګري چمتو دي، چابک دي. موږ ځان سره د سفر سامان هم تړلی دی او زو به د تخت بارم خان په لور باندې هغه ښکلاګانې به ایکسپلور کوو. ویلی کېږي چې دغلته یوه ډېره لویه غټه ډنډه ده او بارم شهزاده د غذایي خلک وایي چې هغه دلته یو شهزاده و، دلته راغلی و. څنګه چې سیف الملوک شهزاده مشهور دی، داسې دلته هم بلها قصې مشهورې دي. ځای په ځای به د ځایي وګړو سره خبرې هم کوو. د دې علاقې د لارې دغه ټولې ښکلاګانې درته ښیمه. ډېر ښکلي ښکلي زونه راځي، چنارونه، نخترونه، پیچان، غرونه، سیندونه، اوبه، یخې هواګانې او ځای په ځای باندې ډېر ښکلي ښکلي ټاټوبي. دغه د ضلع شانګلې یوه بله ښکلا ده. موږ به څو شیبو کې د برج بانډې نه خپل سفر د تخت بارم خان په لور باندې شروع کوو. دغه ټول سفر کې راسره اوسئ. او ملګرو سهار د پاڅېدو نه وروستو په یو یخه ډنډه کې چې د سړي لاس رپېږي موږ مخ خلاص وکړو او د ناشتې نه مخکې دلته امونه پراته وو. امونه نو میا صاحب ما وی ناشته خو به کېږي، دا غر دی دلته چې څوم په لاس باندې درځي په هغې به شکر وباسئ. نو د ناشتې نه مخکې موږ څه خورو میا صاحب؟ موږ ام خورو. دې چې بخاړو کې د به ماله ماما نو اوس دا د هغه ام ته راورسېده. ورو ورو به ځو په پورته ناشته کوو، ناشتې نه پس سفر شروع کوو. او ملګرو یو ملګری په سهار سهار کې سیلفي له راغی. ما ورته ویل چې ضرورت دی ایجاد مو ورته سیلفي به کېږي، خو ما یې راوړوه چې دا څڼه سترګه وکړو. نو په غر کې خو څڼه سترګه نه وي په هر حال، خو بیا هم وایي چې کړی دی سینګار دی لیلو، خمارو سترګو دی په زړه ویستلی یم. د سیلفي نه موږ کار واخیست او وړه غوندې څوک ورته ګومزه وایي، څوک ورته منګزه وایي، څوک ورته څه وایي او څوک ورته څه وایي. د هغې نه موږ کار واخیست او سفر شروع شو. ډېره مننه کوم زړګیه، خوشحاله راته اوسئ. اوس یو ځایي کاکا موږ ته د ډنډې لار ښیي چې دا ډنډه څومره لرې ده او چېرته ده. کاکا ګله چې تکړه او ځوان سړی ځي په څو ټایم کې به د دې برج بانډۍ نه ورسي؟ 5 ګنټو کې سړی ځي. 5 ګنټو کې ځي؟ 4 کې ځي خو 5 وایه. بره د شپې څه انتظام شته؟ شپې خپل انتظام نه بیا څه زنده سره انسان بنده شپنکۍ څه شی پکې شته؟ دا اجړ قوم دی. ها اجړ قوم دی پکې او خلک یې پر امن دي؟
څه مسله خو نشته، هسې نه چې څه وال مال راله څوک راکړي. وال نه چې سړی هغو سره زنانه نشته، ښه صرف خپل بزې صرف نارینه دی او بزې دی او نه بزې دي، ساوري ماوري ډنګرین. مېلمه قدر هم کوي، ښه میلمه قدر کوي. مېلمه قدر خو نن سبا دومره زیات دي که نه. او دا راته ووایه چې دغه دی دا دې ته ولې دا تخ بارم خان وایي؟ دلته څوک بارم خان شهزاده و هغلته په تخ ناست و که څه چل؟ پخوا د مشرانو ته به پته یې موږ خو وروستنۍ پیړۍ یو که نه، ښه خو دغه لکه دا ځای نشر شوی دی نو ښه بانډه هواره ده. ښه او تو ته تللی کاکا ګله؟ دغه ډېرې پیړۍ ښکلې بانډه ده. بانډه دا کوزه بانډه چې دا داسې توشې ده، ها دا کډې مډې دې ځای کې یو څه کالې شپنکو لور کړې ده. ښه ډنډه ښکلې ده بره. ډنډه دا جوار ځای کې ده. ښه ملګرو پورې بانډه کې ساوري سر کوي، دې غاړې یو غړندی خوړ پروت دی او موږ به یو پل کراس کوو. څه سیلانیان په دې پل باندې ورتېر واته او زه دا دی اوس روان یم. دا پل ډېر خطرناک دی، نری دی، زه پې دا دی روان یم. خدای پاک دې پکې خیر اچوي. دا د پل نه زه راپورې وتم. دلته هم یو څو بانډې دي، یو څو کوټې دي، تاسو یې کتی شئ. بره کوټې بانډې ساوري سر کې یو خپل انداز کې یو ښایسته ماحول، سحر سبا د اوبو غاړه او روانې اوبه. جانانه ما د خدایه غواړه او روانې اوبه. دوه سیلانیانو خپلې شړۍ بیګونو ته کړې او ځان یې یو نوي سفر ته چمتو کو. بیکګراونډ کې برګې چوپرې، سخوندرې، کټۍ، سقۍ، غواګانې. د غوا بچوړه چې نو هغه ته چې کوم دی سقی وایي یا سقۍ ورته وایي، او د میخې بچوړې ته کټۍ یا کټۍ وایي. یو سړي د میخې پیوس کړل او بیا یې تپوس وکړو، وی د میخې سقۍ راوړې ده که سقۍ؟ هغه چل را سره ونه شي. سفر ګران دی خو موږ به سفر لرو. هغه د غره په سر باندې نری نور سیره واله، دومره بې پت لکه د پرخې نه یم چې به د نور د پلوشو سره ځم. وای اغیار چې د دوزخ ژبه ده، زه به جنت ته د پښتو سره ځم. اوس د سهار نورم په زرع معاش کې یو دغه خرګي او لرګي راځي. دیو سهار کې د ځنګل ته لاړ شي، دا واړه واړه خرګي بوځي او په دې باندې دا بارونه راوړي. دا بیا څوک خرڅوي، څوک یې بیا د خپل کور د لرګو دپاره استعمالوي. په دې باندې اورونه بلیږي چونکې دلته سوی ګیس وغیره شته دی نه، نو د دې هم مجبوري ده. وایي په بار کې کوږ لرګی، نو کوږ لرګی هم کله کله په بار کې وي. یو ډېر مشهور متل دی. زمونږ څه ملګري هغه را روان دي، خدای پاک دې تر موږ راورسوي. منګه د تخ بارم خان په لار روانو، قافله ګڼه شوه، یاران راله خو زموږ نه لار خطا شوه. لارو په لار راځي په کار نه راځي، څه ورسره وکړو؟ یو کار شو چې یار نه راځي، څه ورسره وکړو؟ یو ځایي وګړی را روان دی، په لاس کې ورسره چپس او نسلام دي، دا هم راوړه او ته هم راشه راوړه. لاره کومه ده، داسې ده که داسې ده؟ ملګرو د دوم اول ځل دی، سودم تشین دی. په لوی الله زمونږ باور دی. نصیحتونه دې کوئ راته، کونې یم غږونه دې کوئ راته. خدایه په تا مې مکمل باور دی، زما کارونه دې کوئ راته. باسو لار به خدای را پیدا کړي. مهرباني. وی لار سخته شوه، یو غر دی، چړۍ ده. زه هم ډېر په ګډوډ ځای کې ولاړ یم، پته نه لګي چې منزل چېرته دی. هی د چا خپې ماتې وې، د چا لارې ته ملا ماته وه. ما به تر څو پورې په ځان پسې راښکل ملګري او د زلفو سورې ته د سورنګار خبرې کوي، خو د حالاتو په لمبو نه دي د زغل ملګري. وای ملګرو لار اوږدېږي. ملګرو د ایکو ټوریزم زمونږ چې کومه ټرمینالوجي ده یا سسټینیبل ټوریزم،
د هغې مقصد دا دی چې موږ د خپل علاقه ګنده کوو نو دا زموږ علاقه ده دا به پاکه ساتو دا د هغې ژوندی مثال دی جي نو دا به تاسو ته ځای په ځای باندې دا نصیحتونه هم کوو یای ملګرو د ټوریسټو نه لار خطا ده او سړي خبره وایي دا سړی په څه قهر اخته دی له هر څه وایي سر و چنار نه ګوري په یو ځنګل کې